نو الکم دیندار او جنیم دیندارا دا ضروری دا وادو اصول دادی او چی بیا کلا وادو شی یو بل سر با دا گزاری جون تیره بی دا گوری قانون دی گزاری جون با تیره بی خب بای با این گور تا خوشحالی پا وادو که بگڑی گی او دا سی بگڑی گی چور لکونه با وی کنا توبه و باسا بوده با در زوی وادی پا دی لارو که با چور لکونه وی او پا کور که با در نچور لکونه وی او رانجه طول شاعت چی دونه رانجه چی او گولی خارو نه خلی دکی او دا سی گڑی گی با گڑی گی با خوشاله بی او تنبل با موی او دنگ دنگی با موی او دا دا سر کی او کلا ال تطلی او کلا دلت او در زوی موادر خوشاله خوچی انگور راولی انگوری پستر گو بدلگی بیا طول یو شان ندی گوری بیا داغی بوده دا انگور پستر گو بده لگی کتا دی تپوسو که انگوری سنگه ده وی بان سره پا دوله که سو باره روڑه ده وی خل خل جبه ده بوده سوچو که گزارو که انگور ده ده لور پا زیده ده سوچو که ستا لور کم زی وادره کاغی سرخ پل خواخ ظلم که تا خپکی گی که نخپکی گی نو تولی ظلم که او گواری بازی جنیم جبه زبان درازهی بعد چې دی ډوله کې راوسته که نه هغې نه دی تپوسو که بوډی سینګه ده وی وی توبه وباسا هغه هم سپاره ده تر اسپ پړي بوډی وی که خدای مړه کي غریبه بوډی ده دا زوی ته خو چې دا نن په کورسی ناست دی او خوشحاله د دې بوډی د برکت نه که دا زوی دی نه وی راوړی تا باندې چا څه کوله دا خو له دې بوډی ده بوډا ده پسه نو بعضې انګور هم ظالم یي جینه هم ظالم یي خو هغې ته په سپک نظر ګوري او خیره وته کوي او زوی ته به لمسون کوي زوی ته خاوند ته به لمسون کوي چې مور او پلار سره روان شي نو دا دواړه به ښه کوي دا یاد ساته خواښې او سخر به دې انګور ته د لور په نظر ګوري او دا جینۍ به په دې کور کې د خپلې خواښې او سخر ته د مور او پلار په نظر ګوري چې دین په کې وي سیستم به ټیک روانې او چی بیدی نی نو کار با خورانی روزانه با جگلی بایی روزانه با جگلی بایی دا خواخی با دینگور سر جگلی نغریب او پسی دبایی او دینگور با خواخی سر جگلی او نغریب او دبایی قسم پا خدای دا سنگین دی میدی ظالمانی چی خواخی دا کور نیستی دیو شللی دی او بودا سخری دا کور نه پلار زوی و تلم سولی دی او پا دیکوی بارستی رو شللی دی او داس ظالم خواخ او سخر مم دیدی چې به زای زوی لمسی او خذ پی وای د باوې په نو ستا پړه کې دا سوچ نه چې د مام لور دا او ادرا کاغی سره خاون ظلم کوي بیا بازی سلیم ګوره خذ سره ظلم نه کوي په لګه خبر طلاق او طلاق او طلاق دینه بزن ساته تو سوچو کا چې ستا خور له سوک طلاق ورکی ته خپکیږي کنه خپکیږي که ستا لور وادي او غیله سوک طلاق ورکی ته خپکیږي کنه خپکیږي نو جون با خکول جون تیره ویده واده نپس او تاسو طولو تاویم الحمدلله چه دا خد سر با جون خطیره خد وال تا کول گوری پا شریعت کی نیشتا خد دا نصیتو که قرآن شریف پرمایی ولاتی تخافون نو حجوزو هن نفعیدو هن کما خد چه ناشزی که ولی تی توی شوال من دی که چینی دا خد نتوی شوال من دی که جامعی سره و سوزولی وال من دی پا دی بنا ویده خو انسان دی تانه نتوی گی سر گلاس مات شو والمنه دی تانه نماتیگی سر چه کما خدا ناشده ستا وی چه خاون تر ابرغی گی جوابون هار که یا کما خدا فاسق ای الکان سر پا موبیل خبری کهی او بار کلاو گرزی دا زاد جینه دا والشه اون پا رون بیدل نا لاول سشه ده لاول فعیدو هن نسیت و تاو که که پا نسیت کار نشو نو وحج رو هن فی المزاجعی ملاستتی جدا که خو په کوټه کې دننه که په هغې هم کار ونشو نو فضربوهنه بیا ووهه هم شریعت څه وی رسول الله مبارک فرمایي زه نه وایمه اذا ضربتم فاجتنبوا الوجه چې ښځه وی په مخ به نه وی مخ خو دا ډول ځای دی سپی به هم په مخ نه وی تاسو خو زمیندار یې خر به هم په مخ نه وهې غوی به هم په مخ نه وهې دا ګناه ده ښځه به په مخ نه وی چې شلخ شي په دا مخ یې وی غاښ دي مات کړي بیا هم هغه ډاکټر له بوځي غاخونو ډاکټر لا غاخې مات چلی پې خفه کېږي ظالمه اوس پې زر دوه زره روپۍ لګې چلی تې وله غاخ ماتو نو بیا وایي ګورې ډاکټر ته وایه چې د دا وته ونو کې خاون والی یم وایي دا مې غوڅ خوړه نو پې غاخ مات شوی دی نو ډاکټر څه ماشوم خو نه دی هغه ته پته لګي یو ظالم ښځې له لته ورکړه لکټ نه اعلان دی راوغورځو لاس یې وله مات کړو
بیا په ډاکټرانو ګرځوله، په ډاکټرانو ګرځوله، نو مای دا ګوره څونه ظلم دی وکړه. دا پردی لور خور ده که نه، که ستا لور خور سره څوک دو کی ته به خفه کېږې که به نه خفه کېږې؟ نو په مخ به نه وی ښه ده. دویم علما لیکي د مخ په حکم کې هر هغه ځای دی چې دا ډول دی، دا ډول په دی به ښه ده نه وی، په مری به نه وی، په سینه به نه وی، دا د ډول ځای دی. ګوره دلته ښځه ځان له په جامو کار کوي، امیل اچي، ګله بند اچي، په سر به نه وی، دا د ډول ځای دی. ګوره چې ویښته سپین شي توری یې، او پکې کلیپونه اچي، او پکې کالي اچي، په دې لاسونو ګوتو به نه وی، دا ښځې ګوره نکري دې پرې پوره کوي، دا ډول ځای دی. دې کې بنګړي اچي، دې کې ګوتمې اچي، لاندې پخپو به نه وی، دا د ډول ځای دی. ګوره ښځه پرې نکري دې پوره کوي، او پازیب پکې اچي. نو ماته طالب په درس کې چټ راولې کوي، په کم ځای ووهو لکه چې په سینه او په مری او په لاس او پخپو نه وو، مې په دې شی وهه که نه، هم ضربن غیر مبرح سخوال به نه کوي. اصل کې زما رونو وال د خرو کار دی، خدای به وهی نه. بس دې ته وګوره چې زما لور واده رکه څوک یې وایي زه به څنګه خفه کېږم، زما خور واده رکه هغه څوک وایي زه خفه کېږم که نه، نو وال ولې کوي؟ نو وال به ښځې به نه وهی، دا ګناه ده. نصیحت ورته وکړئ، دین ورته وښایئ، شریعت ورته وښایئ، د صحابیاتو حالات ورته ذکر کړئ. نو بس دا واده اصول مې ته وخول، دا واده نه پس ښکلی ژوند به تېروئ. رسول الله مبارک فرمایي خیرکم خیرکم لأهله، وایي تاسو کې بهترین انسان هغه دی چې د خپلې ښځې بچو سره ښي، و انا خیرکم لأهلي، وایي په تاسو کې دی د ښځې بچو سره ښه یم. نو د خپلو ښځو بچو سره ښکلی ژوند تېر کا، ښایسته ژوند ورسره تېر کا، د ښو اخلاقو ژوند ورسره تېر کا. ازادي به هم ډېره نه کوې، لوڼو سره بازارونو ته به هم نه وباسئ، بار بچا کریم نوار کے خذولا، دیر ازادی بہت سر نہ کے اندازے سر بجون تیرے ہاں، او دا شریعت مطابق زندگی و سر تیرا وا باہر کے ابدا خو عالق معولی دا دیر خالق دے محمد بلال صاحب نیک الگ دے، او دا شریعت مطابق الحمدللہ خشتخ کل گرے دا، او واد چی او سڑی او کی او نکاو کی او پخنیت باندی او کی، نو درزن مسلمانان خواڑو چتا تلی نہیں دے، و نور دن پکے خدا خیر واچے. نو واده کې خدا پیدا دا بچی به زیات شي، دا لس دولس خوارنګړی هم راوړي، او خوارنګړی هم دا لس دولس راوړي، او جنندې به نه اچوي. امریکا خدا چغې درته وایي چې بچې دوهی اچھے، وی دو بچی او بهتره، او چوٹا خاندان او زندگی آسان، رکوٹ خاندان و جند سام، دو بچی روڑ بچی دو ہی اچھے، دا قمقل دی دیوی ڈوڑے با سوک ورکے، رشتہ ہوا ہے ڈوڑے دا چال اس کرا چوک سر ہوا ہے رزق چا سر دے نواد پا دینیت چی ڈوڑے با سوک ورکے، دا خود پا خدا یقین ختم کر. تا زمو زمیدار ہے پا دے علاقہ کے اسے گے، اکثر زمیدار زمیدار یہ کرنا رشتہ ہوا ہے ستاسو مخ کی غنم سونا کے دلو سم رکے گے، مخ کې به پنځه منه او څلور منه جرب غنم کول مکسی پاک، اوس ورشه شل منه کوي، پنځلس منه خو شل په ټیم کوي. مخ کې به هغه گنجیان وږي به گنجیان، او جرب به څلور منه او پنځه منه وږي به کول، کوری کې به خلکو اچول. اوس هایبریډ تخم دی شل منه جوار کوي، نو روزی د چا لاس کې را؟ مخ کې دا تو دا پسلونه دا اوس دي، مخ کی با خلق از مکی دا مالیه دا لاسا کرلی نا ای مالیه رو شور کولی، اس سلور سلور و پینزه پینزه فستو نا کئی مخلوق چه خدا زیاد کرو دی ور پسی دا اسمان نرا زیاد تکڑا. رسول اللہ مبارک فرمایی که انسان دا مور پا گیڑا که دینو فرشتا اللہ توی ما مر رزق و روزی سمر دا، اللہ وی دمر روزی و لو لکا، نو چه خدا و لو روزی لکی خور کئی با والا کنم، نو رزق دا خدا لاس کرده. تاسو به پخوا چې میلمه راغی او چرګوټي پسې به ګرځېدی په کورونو کې، دې مشرانو نه تپوس وکې، میلمه راغلی دی چرګوټې دا سپین چرګان نو دا کورنۍ به، نو یو دا ماشومان به په دې کوڅو ګرځل چرګوټې خرڅوي؟ نو نه نه خرڅوو، بل کور کره خرڅوي او نو هغې پسې په څو خرڅوي؟ نو چرګوټي پسې به ماشومان ورپسې په دې چتونو به ټوپونه وان، ټول محله به خبر شو چې د پلان کې میلمانه راغلی دی او چرګوټي ولا لاله عجیبه نه پسو خرڅه په دوه نیمه روپے، نه نه دا خو ګران دی په پنځه پاوا په یو نیمه، نو ما چرګوټي به د لاسو کې خواله شوړه راوړې به اخر به جوړه شه،
بیا به مولاله یو سه چلالی کی هلکه ٹھیک ویم که غلطه وی بل چا با لالوله نشو مولا صاحب لبه چاله روڑو چرگوٹه بیرا وستو دا ما شمانو بدا سی یو غوب پرو دا والا با تولالو مولا صاحب هم چاله با آقا کانی کل دا سی والا کل بی دا سی والا اغلا بی بیل خوان ورکو چا ولی چرگ لالو چاله بی دا سی یو مخبار والا او بیا بی مطه اون غیختی و خپی بی وطار تکلی او چه بی لال که بیا بی سوی بی خبر مکه بی سات نوزی لکه دی مشرانو تیم خبر یاد ده کنن نو دا چا بچر گوٹیو سلا دا سرمن بی پخاو او سر بی مو سر پخاو دا تحقیقت بیم سر بی پخاو و سر دیو دی که خپل میل مشوی و ما خام نپسم روٹای خولا دی که بجلی لالا چی بجلی لالا اگر رکی بی کسی چی پروتو دا زور ورکوم زور ورکوم لکه دا سپنج خکت پورتکی گی خدا ایسا شیره چی دی که بجلی لالا چی میو قتل دا چرک پا قرقره می زورو نکو سر بی مولا لولا سر او مره بی مولا سیب لولا دا دماغ با مضبوط شی او مره دی چگی وی بانگو نوی چی مره تکلش یو چرگوٹی با او پکی بی سیبا کورکمان زیلوا چول پکی بی خوروا او کلاک او گا بی پکی اٹکولا که پینزه ملمان با کشپک با کور والا خورانو بتا چه خوروا خورا پا ملمانو بی سانگو نمانگو خورا اس چه خدای روزی زیاد اکلا چرگان پا دا کسو کی ورپسی گرزی مخلوق زیاد شو اس چگی وی دری چرگانو دو چرگان پا پینزه سوا تازو خدا سین دا خواه خلقه رشتیا وای میان تو سار نمازیگر پوری با خلق گردی دل پاو کبان بیونی ول اب هم طول دل شو دکو چه مخلوق خدای زیاد که نو پا کسو کی ور پسی پسو دکو که میان گردی او دا میوی پا خواوی که دا اس دا تکمی میمی ملاویگی دا سبزیوی که دا اس دا تکمی سبزی ملاویگی قسم پا خدای که مشران کرا جمدی شنو دا یاری با ملشی تشلاون غریبانانو خوڑ لاون با پکی با خواین دا کچالانو چه تال که با پراتو زور با پیو کهو دا بل مره تا بی توپ رو دا غد غریبانانو خوراکو اس راشا چرگانو چایو سر چرگان خوره روزی دا چال آسکی روایه اللہ سر دا اس چایو سر چرگان اس چه جنجی چرگان اس چه پیرتی چرگان اس چه وادی چرگان اس چه اومی چرگان او بلکه چرگان یواز اینا پیکوڑه و کبابون و سم رسیدون در بانده خدای خوالد خو منگ دا اللہ شکر ادا نکم اللہ دی منگ لده شکری طاقت و توفیق را کی نوی بچی دوهی اچی بچی دوخ دی زویم مسلمان بچی جتنی زیادہ اتنی اچی مسلمان بچی وایا عالم بچے طالب بچے عالم بچے طالب بچے حافظ بچے جتنے زیادہ اتنے اچھے زخبلو طالبانو تیم جی گورے کجرندہ موالا گورے خبانی خدیر بچی روڑے ولی چی بچی تال دیر روڑی مولاو طالب نافذان بڑیر شی چی مولاو طالب بچی روڑی قاریان بڑیر شی چی مولاو طالب بچی روڑی نو علمان بڑیر شی نو فیدہ دا پکے دا زنویم رسول اللہ مبارک فرمائی تناکحو نکو کے و توالدو بچی روڑے و تناسلو نسل زیاد کے زبا دا قیامت پر از فخر کن جی دا محمد دیر دے نو وادخو دا پیغمبر دا امت دا زیاد والی ذریعہ دا حضور پاک امت پی زیادے گی او دا قیامت پر از با حضور پاک فخر کئی نو وادون ضروری دی او وادہ کوئے او زمارونو وعده چی که چه اثر بکه دا اغی اصول منگ تا حضور پاک خوده لی دی سو اصولی خوده دی حضرت ابو حریره توی فرمایی تون که حلوار مر اعطول اربعین وی خلق سلور و مقصد و کیو مقصد لخذا کی لی مالی حیادی لکی چی مال و سر راش زی رب که بیڑاو لام دا خو مال براشی پر جون بیو جیداد بیو دا پلار پا جیداد کی بیسا پیدا شی ولی جمالی ها او بعضی خلق دول تا گوری زکر اس و سرنی خدا جنه دوله دا ولی حسبی ها او بعضی خلق دی تا گوری زکر دوله ام ندا خدا پلان کی بابا دا پلان کی خان دا پلان کی نواب لور دا ولی دینی ها او بعضی خلق دین تا گوری چکا دا دوله ام ندا و مالم نشتا خدا دیندار دا نو حضور پاک فرمائی فضفر بذاتی دین تر بطی داک ابو حریرہ گوری دیندار خدا پا نکاوالا که خکولی والاخ که مالدار و دیندار والاخ
کدا خنا سب او دیندار ولا خو نور پک نه پورا کیدل نو دین تا گور او دیندار جنو کا قسم دی دیندار خد په دنیا کې جنت ته او بی دین خد خو دنیا کې دوزخ ده. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دے مدینے پر کسو کے بچکر لگاؤ دے رعیت حالت بے معلوم ہو نیوزل پلارا تیرے دے ماسخوتن یو کور کے دا یو دو زنانو یو بل سر جگڑا ہوا خود آواز نا پتہ لگے دا چی یو مشر دا یو کشر دا او دا خبرو نا پتہ لگے دا یو بل تمور و لوروے واچہ وہ بچے پا دے پیو کے اوبا لورو تینا مورے پیو کے اوبا ناچوم ولی واچه و دیری بشی ننا امیر المؤمنین حضرت عمر اعلان کردی که چا پیو که با واچه ولی و پیش ما نو سزا باور کن واچه و پکی و با امور نور توی نا امور ور تسوی وی بچه عمر دل تا کم دیده چا چا پیو پسی بگردی واچه و پکی و ای پتا سلگی رشتیا خبر پیو که چو با واچه سپتا پکی لگی دا زمال دا بگا چی دی دا ونده تنگ نوا دے پر ان اوبا مونگی او کور نا پی باغشتے ما بسار مونسکاو نا ما با دے پی رولد نو ما تے کوروی دا پی دیر نری دے پوٹے وطاو جو ٹنگی کی نو ما وطاوی ترور دا پی دے بکی دے اوبا دے دیرے کڑی دی ما تے والے اوبا پلی تیری سا دے نوی چی اوبا پکی ندیا چولے وی والے پلی تیری سا ما ایزا خو پی او دست نکو ما او نی غسل لولا ما زخو او بخو ما کرا کورشتا کنن تیرا باندی ولی خرسه زخو پیل ما یقینو که قسم راتا و خلق ما پا کی او با چولی اوی دا میخه دا پا جبر را پوری و دین او بخا ما خاص کینو اگا او ببا چه تزی نو واقعی که بازی میخه و ساروی ونده درن خوری نو پیتنگی او چی بازی تش او بولا ورکی او پاندون ماندون ورکی او تش بوس والا ورکی نو آغی کی بیا ٹنگوالی نی دا کل مل چی پی خورے و دوڑے موڑے پی خورے دی سر ٹنگوالی پیدا کی نو ما دے قسم خوالا کما پکی او با چولی نو کور ماوی دم دون ملامت اکلا ماوی بودے ما تا قسم خوالا چی او بی پکی نرے چولی وی دا ٹک وی وی دا پایو کی او بنا چی دا پا او بو کے پی چی لول بالٹی کی او بوا چی دا پاسا پی می خیلشی می دیتا منطقیہ وی دا بزنگ اپلا کیو نو پایو کی او با اسو پایو کی ناچی اسو بو کی خلق پیچے تک تگی دا دو کدا رسول اللہ مبارک فرمائی من غشنا فلیس مننا چاچی زمان مسلمان سر تگیو کدا دا ما پلا را ندی روان خلق پایو کی او با چی اس خلا اگا او بخلا بیام دا کوئی پاکی دی اس خو کیمی کلو نا پی جوڑائی پا دکان بے غٹ نکلی فارم کا اصلی دودھ دا فارم اصلی پہ او میانس کی ٹول دا ناگمان او دا صدر یاب دا سن او برالی او پکی کیمیکل چی او خوٹکی او لڑی او چنی کی اگه نا پہ جوڑے علاکہ دا مسلمان پا دی پہ سی گٹی دوکہ کے حرام کے گناہ کے کیمیکل خرسے پا پیو باندے ولی ما بچول رزق کو گٹو اخیرت تیدان لطباکو وی دا ما دوان قبلی گی رسول اللہ مبارک فرمائی وی کم انسان سر ببری اولاس بے اجلات اوچت کری بی او یا رب یا رب یا رب یا رب دا ما دوا قبول کوی کیف یستجاب لہو دا دوا بسین قلب لیگی مطعمه شراب و ملبسه شراب اغسط حرام دا و خوری اس کی حرام دا حرام خور سری دوا گانی تبلیگی نو حرام یوادی دیتا نوی چی دش پیو دیو پر دی چوتل اوری بی اس پر پن پسر کے اورا ویڑی دا چوبا پا پایو کیا چی دام حرام دا دام گناہ دا دام ناروا دی دا زن پوی کے رونو خپل مال پا دان محرام ہوئے لگا گٹے لگ پی خرص و برکت بپا کیوی او چی دیر دیو گٹل پا آرامو باندے او بدی پکی وروا چولے نو پیسا دیو گٹل خو برکت با پکی نی سبا بدنا پا بیمارو باندے او پا مقدمو پا اسپتالو نو دی بیا بسکے نو آغا وطوی او امیر المومنین وی چی او با بنا چوے نو آغا بلا و مور وطوی وی لوری امیر المومنین دل تکم دے منگ نس خبری گی وی که امیر المومنین نشت دا امیر المومنین خدای خوشتا کنا گورا دیتا ایمان وئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا قیامت برد با وکسان دا اللہ دا عرش دا سور لان دے وئی وکسان اگا سخ وقت کچھ انور یو مل دے انسان سر ترانیز دیچے و خلق خوٹکی گی
او په خپل خولو کې ډوب راتي وکسه به خوشاله چغیږي با د الله د ار سوري لاندې یخو هواګانو تبي الله به مېلمستیا ورکي. یو په غوو کې دادی رجل ذکر الله خاليا ففازت عيناه، الله را یاد کی اس سوک نینو دسترګونه اوخ کې وبېږي، الله را یاد کی اس سوک من سترګونه اوخ کې وبېږي، نو په زړه کې د خدای یاره پیدا کړي. ددی جنہ پجل کے دخدا یرا وا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چراغ بی بی تے الوی یو زوی عاصم وی دل وا دکو یو جنہ می سیکل دا پجل کے دخدا یرا دلال شبی گورا خو خدیش یو وا د شبی دا کلا پکور پیغلا دا اچ ور لوا پسرا لوی نہ جنہ خو کولم دا وا قینی کم دا او وا د شبی نہ دا چاله نہ دا ور کڑے وی دا با او غوا لکنا وی خو گڑبانی دی او تخو امیر المومنین ودا خبری بپری دے زوی سر احسالا وکل بچی سنگ دے خواخا دا ای بابا ستا خواخا دا قانون دا دے چی زوی سر احسالا وکن وادا والا وکا دیر خلق زوی سر احسالا نکا یا وادا والا کئی دا سی دیر شتا دی چی اگا زوی وطوی ازوی وی بابا دا جنے نکو دا دا ما دا ترور لور دا یا دا ماما لور می دا یا دا ترم دا دا میں ندا خواہم او دا می خور دا غریب دا ویل نشی جنم دا خواخا یرا ما سر کور کی او زیو سیگی ما تا لکه دا خور خکاری بس پا دی پیش اکا نکا قل لاری مکو والا نو پلاری مجبور کی وی تکی کور نو باسی ندا بخا مخا که دا رو مار ویرد دا بکه دا دا ما خوردر و دا بخا مخا که پا زور ولی که والا دا غن ندا خواخا زان لیکه که غلی که دا غن ندا خواخا جونش پا دا غی تیری گی تیک شو میکه وان نو زوی سره سلا کوي چې جنې ولا کوي دا غدا نه خوخینه بغیر په زور به مپایه کوي او الک لم پکار دي چې د مور او پلار د سلا نه بغیر نه کوي بعد نه کانل تک په کال جنو کې په یونستو کې جنہ کو سره دوستانه جوړي او زتا بکوم امو ته وي زبتا کوم نو ارسوک مکوا پتو لګی چې د مور پلار د سره جوړ خلق دي خاندان سره دي جوړ خلق دي او کنه دي نو دواړه په مشوره د غرنګ جنې چې مور ورکې صلا دی وسره وکړي الک لري ورکو کاغه چپ پاتې شو ورې کا او کنا غي نکلی نکلی کول چې نه زنه کوم یا د ما وعده ته پوي شپه چې جنې الک نه لري خو صلا وسره وکا او جنې د په خپل خو خالق نه خو خي دا مشترکه صلا دی وکي الک او پلار او جنې او پلار او مور صلا دی وکي نو وعده دی وکي نو دوی راو غوښ بچې سنگ دی خو خدای بابا ستا خو خدا وی ټیک د چ ګډبانه دی خو جنې دیندار ده او د رسول الله مبارک وینا ده چې دیندار کوا ډیر خدا هغه جنې ورته په نکاح کړه اوس الله پاک سونه برکت واچو الکم دیندار او جنې دیندار جنہیں با دیندارا گورے او علکم دیندارا حضور پاک فرمائی ذا خطبا الیکم من تردون دینه و خلقه فزوجوه چی او سوک دن لور غوالی آخور دین امخی و خوی امخی دو خبری دی نوار کے بعد وقت انسان دینداری خو خوی خرابی کنزل کئی وال کئی تکول کئی پی غورو نا کئی باز بغیرتا خدی تا پی غور کئی دا پلار دا گناہ دا گورے خدی تا دا مور پی غور کئی دا سخت گناہ دا خدی تا ضرور پی غور کئی دا یو گناہ پا بل نبار کئی گی دا پی غورو نا کئی بازے دا بی غیرت ای دا جن خولی وی دا خدی تا پی غورو نا کئی نو بعد دیندار ای اخلاق پکی نی بعد اخلاق خی خود دین پکی نی بی دین ایمون نا کئی چی دوالا پکی جمع شی نو حضور پاک وی ورکاو ورتا الکه او جنه چه اخلاق خی و دینداری قسم پا خدای کور جنت ته او که الک دینداری و صالحی او جنه بیدی نئی پا دنیا کے دوزخ ده دنیا کے دوزخ تا با کور تراشه او خزری دیندار ده تا با گوٹ کلی ستڑه بے تا با لره پی خور تا با تلی سودا با ده غشتی را بشه ستڑه ستومان اولی غرمه ده او چه راشه زر پکی با ده تچالو کی او که پکی نی با بوزه براتا وی دیندار دا خدای نه یریږي زر شربت بدلو کی یخ یو بدل راوړي او که چه تلی ضرورت یې زر بدل چه په خکی لوړه بدل زر راوړي سخت خبره بدت نه کوي د غم خبره برت نه کوي چاپی بدلو کی پخ پو باندې کته وځه ما دا لاس پی خو کیږي زر بدل په لاس او پخ چاپی مو کی و د بده کی دا دیندار جینې ده او چې بی دینه خدای او تراشه اب اوړي راوړي کته به اوبر اوړه نو پښلو ګنټو کې دته اوبر اوړي اب هم دلته خور و اوبر اوړي
اورا اورا نشتا خلاصه شوی ده نو زالمی لگا ولا کی ده کنه خاوند را روان دی او کته وته وچ دما خو سر خوگیگی او دما ست مخ کی سر درونو او کته وچ دما خو ټول وجود خو دولا سره باندې کیدا ها دکه دولار علی کنه من ټول جامع وینځلې زمون خپل سوګیږي او غنمم پاکل زمون ستانه زیات خوګیږي مونږ لا پکې دولا سکه نه ګور بی دینه خذا او راتلو سره برته دوه درې سالور خبرې وکي بی دینه مور با خذ سره زوی جنگي او بی دینه مور با زوی خذ سره جنگي دا قانون دی قانون او بی دینه خذ با خاوند مور او پلار سره جنگي بی دینه خذ منه که او الگ بم دین داری بی دینه بنی دا قانون دی چې دواړه یو ځای وي جنت او کنا ای زه یو مثال در کوم مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه مفسر قرآن دارالعلوم دیوبند کې و د دارالعلوم دیوبند په دې کلي کې یو سیټ و لورې پیغله شوې وه نو سیټ وی چې دا لور به عالم له ورکوم او لور یې م وی چې ما عالم له ورکا قرآن کان خلقی ای ما علم لورکا نو اغید چا سره مشوره او کچه زما ما علم وخت او دلور مم یره وی علمان خوب مدرسه کی دا علم دیو بنت ور شکنه نو د سیټ په مدرسه کی چاندا مور کولا اچراغ مدرسه تا په دلار تیرې د محتمم خوال ورغه اغي خو پیجند اغه یې ډیر قدر وکاو وې سیب زما خو لور پیغله د زمام خو خدا او داغیم خو خدا چې عالم دی په نکاح نو کدا سی سو قالیم وی دا سی نوجوان وی اخلاقی مخی دا شکل نمخی که مونگ ورکو نوی دیرا خلو بگو نو دا سیٹ وی پلار راتلم یا ولک می دی چمن کی ولی دا یه رام خواخ شوی دی اوز می ولید مخ کی منو لی دی نو کاغا قبله یا وادی نی کل خواخ دی او کاغا نی بل چالا بور محتمین سی بو خیارو اگه وی کستا دا خواخی ریر بخی اگه لکی رو گو تا مولا احمد علی لاهوری سی بوی زوما وی ما تا محتمین سی بوی که دی سیٹ لور دا او پیغلا دا اگه ما علم خواه خیو دام نو دیم نو کستا خواه خی که نکاه دل و سر و کمه چه دخو غریب سلیم زما مور و پلار خو سیکانو ز مسلمان شوه او دا اگوی دا کور راسته ما نو ما سر برا سیٹ سیب لور سنگا گزاره کئی ما خپل کور نشتا زما خو دوده نشتا سیٹ سیبه تو تا غالا که دا زما لور نیک دا برا سر گزاره کئی تماتر پی تکولی خوالی شی د دوی می درې می وخت سپوره ډوډۍ په خولی شي پد پدی به مر سره گزاره کوي مې ډیره خبر خیر قصه وګړه د وخت کم دی نو وی نکاح شو نکاح نه پس وادو شو چې وادو شو نو اوس دا خزه خو خیر په سبا دی په خوا به ور وځي پس یا میاش پس به خزه پلار کرتلا رواج ادارې علاقې وی دا خزه مې پلار کرلاړه یو میاش پس نو چې لاړه نو سپیدل تیرې دل ناره په دوی مدری مورد به ډوډۍ ملاوی ده پردی کور کې ډیر تکلیف وی ده مونږه وخت به ډیر ګران تیری ده نو چې پلار کرلا نو پلار ته تپوسو که بیٹی اپنے شوہر کو کیسے پایا لوری خاوند دی سنگ او منتا وایا کنا اس کا ردی زمانے دا بلا شیشہ کوا سبے وی وی پلار نو غر کا دے کلم نو چې ډوډۍ را سره نو بده سین کې بده غرزورې نو چاله دی ورکړم خوار چنګي مولاله دی ورکړم په دوی مدرې مور سپوره ډوډۍ ملاویږي تا ته پوښتنه کو نو مولا لګو چې دل دی ورکول اله بل دل دی ورکړم لیکن اسوي ویلوري خاوند دی څنګه او مونتا او ته سوي وی بابا په دنیا کې مې جنت قصې اورې دي چې جنت بای او خوشاله بای پکه او نعمتونه بای پکه ما وی خدای دا جنت بس کل رازی وی بابا پا دنیا که خدای جنت را کرده ده گره جنه نیک ده کن او خاون نیک ده مولانا احمد علی لاهوری سی بوی وی یه وو وقت تا جب احمد علی نتا وی دا اغا وقتو چه زمان دا مرتبه نوا اب احمد علی هی اوز خوی احمد علی ده اغا و قویدا مرتبه نوا واقعی رست خود کشف و دا کرامت خواندو یو دل و تا چاویز تا پا گوان که دو کس ملدی او تبی جنازه لرازی اغا بی ایک جنت کو گیا ایک دوزخ کو یو جنت تا لارو بل دوزخ تا چا و تبی دا خود غیب و دعوت دا خو پیغمبر ندکلی
د څنګه وې او جنت تلاله او بل دوزخ ته د غیب علم خو الله سره دا دې څه وې یا د کشف وي دا د غیب علم نی دا کله کله الله د انسان لکې واچي وی مینه تو کہا آپ پوچھ لیں ما ہوئی اس تا معلومات ہو کے چھو تپوسیو کہ واقعی جو پہ ایکسیڈنٹ کے مڑو مجھے ایکسیڈنٹ کے کم مسلمان مڑ چی صاحب ملحد میں شہید ہون نو شہید شو او بل مرے تا تیزندی ہے چولے وا مجھے مرے تا تیزندی ہو چھو زان مڑ کی نو کم مذہب طرف دارا رو دو زخت اللہ چھو زان مڑ کی او سڑی دیو وردیر ما شمانا ولکان اگی پہ امتحان کے پیل شی نو زان مڑ کی الکه ځان ولی وجنه دمر گونه اوش ولکه چه او یا ملی کری یو زب ځان مل کی بعد جنه وی الکه خوخی چه واری نکی مگو دارو خوری ځان مل کی او وارسان از غلی داکتر لچه داکتر لبودو چه بچ شیب دا مردار تلا داکتر لبوده مگو داروی خوالل ولی میلی نده خوخه دوست خبر ده او یا ملو گنا او که دا حلال گلی که دا مرگ دا ما حلال دی بیا کافر شوا مستحل دا حرامو مستا کافری بیا نو زمانو نو خبرم دی پوری کولا چه یو دل چا مولا احمد ایلا حوری سب جماعت تا بوده یو سیٹ راگی ما جماعت جو کری لنبی منزو پکی تکی وی دیر خچه بویتا و جماعت تا ننواتا وی بہت بہترین مسجد ہے بہت خوبصورت بہت پیسہ لگائے کاش کے حرام مال پہ نہ بنا ہوتا ارمان چپ حرام ہونے وی جوڑ نوڑے خشتہ دے نوہ سیٹ تا چاوی دقا سے امولیان راولا چستن دل وی تارا وسی رنبی منزو کا اگر تاوی پا حرام ہونے جوڑ کردے حرام خورے دتا ہوئے سیٹ سے بھی ٹھیکے ہوئے وی یو ما تا پتا دو یو خدا تا دا ما بچو تا پتا نہ لگی دا دا سود پیسے وی دا جمعات پا غی میں جوڑ کردے دے گورا دیتا دا کشب خامن وی نو گورا جنیم خواہ او سو تویلی کی گی علکم نو اگا جنی را وستا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پل زویتا عاصم تا پا نکاہ کلا خدا پاک سچلو کو علکو جنی دوالا خو خدا پاک پا اگی پا اولاد کے عمر ابن عبدالعزیز غن شخصیت پیدا کر چی علکم دینداری او جنی ام دینداری بچی دا سے پیدا کی گی چید آگا پا حکومت کے با شرمخ پا گڑم لنکولا چی کلا مل شنو شرمخ پا گڑم لکلیوا نو علکم دیندارا و جنیم دیندارا نو دیده پارا بسکو نو علکان دیندارا کیا کن قرآن پیز دکے حافظانے کے عالمانے کے نیکو مجالسو کے کہنا وے عالمانو سرے کہنا وے او جنیم دیندارا کے قرآن ورطاو خواہے لجنکو مدرسو کے داخلہ کے پردو تاو خواہے او حیاء تاو خواہے نن زبا خوالکان ٹول گڑ وٹ لالل تاسو شکر دے خیر دے بانڈو خلق کے شکر دے خلق کے تاسو ورشے دے شہر علاقو تا طول علاقان چا شن کمیس چولی او چا یوشان کمیس او چا بلشان تنگ ترش کمیسونے چولی تنگ ترش او دا خضو پشان تے جامع چولی او دا خضو پشان سر پریخی دا خضو پشان دا زنانو پشان او دا خضو پشان مٹے وی او دا خضو پشان خبریم کئی او دا خضو پشانی لاسونو تا تارونا چولی او دا خضو پشانی غالا کی تنزندیر چولی خدای لک پیدا کردی ظالما نستا جنی خولی سوچ خوخ دی رسول اللہ مبارک پا دا غالا کو چی دا جنکو پشان جامعی چی دا جنکو پشان شکل جوڑی لعنت بیلی دی لعن اللہ المخنسین من الرجال چکم لعن الله المشبهین من الرجال بالنساء چې ځان خذو سره یو شان کوي دا غي په شان شکل لباس نو دو باندې د خدای لعنت وي او بعد جنہ کې د الکانو په شان جامع کی الکانو په شان جامع کی ټیټ جامع چولی او لاندې خپې ښکاری او ساخی ښکاری لوپټې نه په سر سټې ښکاری مرې ښکاری او پا دی لارا بروانی او اگدی کگلے بے چولی تقار باتی و باسی تول خلق ای گمراک للم تول خلق و تا گوری تا خوز ناکارا دا جنے رسول اللہ مبارک پا دی جنے لعنت ویلے دے نو کشر کل تول پا گناخ تا دے علکانو جنکو سر یارانے او دا جنکو علکانو سر یارانے او علکانو تنگ تروش کمی سنا چولی او جنکم تنگ تنگ شروش کمی سنو پر تو گناہ چولی دا گناہ دا قسم پا خدای حرام دی دا ناروا دینا پا سلور مدا با حرام اپ اختانا چے وی علکان بدا علکانو جامع چے کولاو جامع چے وی دیلا جامع تنگ نا او جنکیم کولاو جامع چے وی تنگ جامع دینا چے
لاندې نه خپې ښکاري، د خرې تکې تورې خپې که مرداري خدای بېخو باسي، او ساخي ښکاري چې په لاره باندې روانې، او هغه د قڼه غځې هغه پوزه پټه کړي، د قڼ ځای پټ کړي وي، او وجود دا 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 سخا شکل دی نیولی دی د ځنګل خرې، ټول خلق الکان دي ځان ته په سوچ را مات کړ، او څوک لا په ټیکټا الکه ګورې د الکانو ټولو ته یم تاسو رغم دا غټې غټې موبایل شته، ټیکټاک به نه غږوې ګورې، ټیکټاک پیژنې؟ ها ټول غږ تاسو الکه تاسو جوړله بیت الله نه را کوشوې، ټیکټاک پیژنې که نه؟ وایه رښتیا وایه بشیر جانه، ته پیژنې د دې ګناه نه دا خلاص دی بشیر جان، د سترګو د ګناه نه خلاص دی، یعنی که دت سترګې روغې وې ده سره به څلور دا غټې موبایلې وې، اوس هم به سره دا وړې څلور وي، الکه ما یادوي چې ده سره مې حج لبوزې مې زما پلار به ته اوچت کړي، ته لیوني یې ما تا به ګرځی څوک دوال ادا کړي، تاسو هم پیمین وې، زه خیر دی مړه خدای به ولې انتظام کوي، دا غریب دی یو خبر راته وکړم، د رسول الله مبارک مداح دی کنه، نن یې څومره خوند و کنه اتونو د پیغمبر علیه السلام صفت کوي، نو خدای څه چلو که دا د مره ماما زوی دی دیدار شاه اپې خدای مهربانه کړي، نو هغه ول عمرې نه داخله وکړو مفتو کې خدای بود، نه دا غریب تی شي، نو چې بیا کو نو هلته کې یو سړی و چېته یو بوډا غوندې هغه سره یې ملګری کو، هغه نه پیسې کمې واغستې به د خدمت کې امال راغې بیټک ته، خو چې هغه ته مه وکتل هغه رنګ والی و مدی بوزی هغه چې ده ته وکتل او ځان ته وکتل، ما یې بشیر جانه په ایرپورټ کې به دنه پټېږي، هغه غریب چې باندې هټه ټیک را نشي دا بلا به ګرځوم څنګه، د خدای له ټرک غواړي دا زه په جنجال وړي، رښتیا هغه دې پټ شو، زما ماما دی حاجي محمد صاحب خدای پاک دې ولا روغ صحت ورکي، ډېر دیندار سړی دی، ډېر نیک او دیندار، هغه یې داسې خدمت وکړه چې بیت الله هم پرې ښکل کړی دی، نور څه وایې؟ نو زه بچیر جانه به وبدي زه خدای راوستې را پوهې چې په خبره خدان لږ ټپ کا دې ما ته کله کوي، ما له ښځه وکړه نو مې ځان له آخر خراب کړم، ښځه آسان کار دی، ته به ښځه څه کوې او په تا به ښځه څه کوې، مې به ته جنت کې ښځه د خدای نه غواړه، ولې چې چا سترګې لندې وي او دې پې صبر وکړي الله به دې په عوض کې جنت ورکوي، حضور پاک فرمایي.